رنځور زړه د امت لره دوا ورکړه ربه د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربه د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربه رنځور زړه د امت لره دوا ورکړه ربه د ژوند لار شفا ورکړه ربه د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د حشر له میدان څخه تر جنت او دوزخه پورې. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة تحریم کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا وقودها الناس والحجاره عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. الله وایي ای مؤمنانو، خپل ځانونه او خپل اولاد او کورنۍ له هغه اور څخه وژغورئ چې د هغه د سون مواد به انسانان او تیږې وي. یعنې نه خپله فساد وکړئ او نه خپل اولاد او کورنۍ پرېږدي چې فساد ته مخه کړي او د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه وکړي. نو الله وایي ای مؤمنانو، خپل ځانونه، خپل اولاد او خپلې کورنۍ له هغه اور څخه وژغورئ چې د هغه د سون مواد به انسانان او تیږې وي. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. هغه اور او هغه جهنم چې په هغه غصناکې او سخت زړه والا پرښتې موظفې دي چې هیڅکله به د الله له حکم څخه سرغړونه نه کوي او هر امر چې د الله له طرفه ورته کیږي هغه امر به پر ځای کوي. نو تاسې د هغه جهنم د اور نه ځان او د خپل کورنۍ وساتئ. همدارنګه الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي: وللذین کفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصیر اذا القوا فیها سمعوا لها شهیقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. الله رب العزت فرمایي هغه کسان چې په خپل رب باندې کافران شوي دي، د الله د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه کړې ده، الله وایي د هغوی لپاره د دوزخ اور دی یا هغوی لپاره د دوزخ عذاب دی. او الله وی و بئس المصیر، او جهنم چې دی ډیره بده مرجع او ډیره ناکاره د استوګن ځای دی. الله وی چې کله جهنمیان او کفار په جهنم کې او په اور کې وغورځولی شي نو د جهنم د غړمبېدو هیبتناک غږ او آواز به واوري او هغه به خوځېدونکی ښویېدونکی وي، له ډیرې غصې به چاودېدونکی وي او هر ځل چې په جهنم کې کومه ډله وغورځولی شي نو هغه ملائکې چې د الله له طرفه په جهنم باندې موظفې دي له هغو نه به پوښتنه وکړي چې آیا تاسې ته کوم ویرونکی په دنیا کې نه و درغلی چې تاسو د الله له عذاب نه وویروئ؟ دوی به ورته وایي چې موږ ته خو راغلی و خو موږ کله هم د هغو خبرو ته غوږ نه وي ایښی یا هم که اورېدلې وي خو هغه هم عملي کړې نه وي. نو الله به ورته وایي چې جهنم ستاسو ځای دی او په دې کې به تاسو استیږئ او تل لپاره به د الله
په عذاب او په لعنت کې ګرفتاروي. الله رب العزت دې موږ ته د جهنم نه نجات راکړي. همدارنګه الله رب العزت په سورة مزمل کې فرمایي ان لدینا انکالا و جحیما و طعاما ذا غصة و عذابا الیما. الله رب العزت فرمایي چې له موږ سره د دې کفارو او منافقینو لپاره درندې زولنې دي او د دوی لپاره لمبې وهونکی اور دی او د دوی لپاره هغسې خواړه دي چې د دوی په مرۍ او په ستوني کې به نښلي و عذابا الیما او په پای کې د دوی لپاره دردناک او سخت عذاب دی. نن که کفار او منافقین او مفسدین په دنیا کې په عیش و عشرت سره ژوند کوي او تل لپاره په مسلمانانو ظلم کوي، د دوی لاسونه د مسلمانانو په وینو سره دي، خو د هغو ځای بیا هم هغه جهنم دی. الله رب العزت به د دې ټولو سرکشیو او د فساد او د نفاق بدله به الله تی اخلي او په جهنم اور کې به په سختو زنځیرونو دوی تړي او د الله په عذاب کې به ګرفتاروي. په دنیا کې د الله نه ویره پکار ده چې د الله نه وویریږو، فساد پریږدو، هغه کارونه پریږدو چې په هغه باندې الله زموږ نه ناراضه کیږي او د الله د عذاب مستحق ګرځو. هغو کارونو ته مخه کړو چې په هغو باندې الله زموږ نه راضي کیږي، د الله د رحمت او د مغفرت مستحق ګرځو. همدارنګه الله رب العزت فرمایي ان اعتدنا للکافرین سلاسلا و اغلالا و سعیرا. الله وایي چې د کافرانو لپاره موږ په جهنم کې زنځیرونه او توقونه او لمبه وهونکی اور تیار کړی دی چې الله به کفار په سختو زنځیرونو باندې وتړي او توقونه به د دوی په غاړه کې واچوي چې سر به نشي پورته کولی او الله به یې هغه لمبه وهونکي اور ته واچوي چې هلته به څومره زارۍ کوي د دوی زارۍ به کله هم نه اوریدل کیږي. همدارنګه الله رب العزت په صورت مرسلات کې 28 آیت نه تر 9 آیت پورې فرمایي ویل یومئذ للمکذبین انطلقوا الی ما کنتم به تکذبون. الله رب العزت فرمایي تباهی ده او هلاکت دی د هغې ورځې دروغ ګڼونکو لپاره، یعنی چا چې د قیامت ورځ دروغ ګڼلې وه د هغو لپاره تباهی او هلاکت دی. انطلقوا الی ما کنتم به تکذبون. الله رب العزت به ورته وفرمایي چې اوس ځئ لاړ شئ د هماغه شي خواته چې تاسې هغه دروغ ګڼه. په دنیا کې تاسې د الله حساب کتاب جهنم او جنت تاسې ټول دروغ ګڼه، نو الله به د کفارو او مفسدونو ته وایي چې انطلقوا الی ما کنتم به تکذبون. ځئ اوس تاسو لاړ شئ د هماغه شي خواته چې تاسې په دنیا کې دروغ ګڼه، تاسو جهنم دروغ ګڼه، نو اوس لاړ شئ جهنم ته. الله به ورته وایي انطلقوا الی ظل ذي 3 شعب. الله به ورته وفرمایي ځئ د هغې سوري خواته چې هغه 3 څانګې لري. د دوزخ د لوګي سوري له 3 خواو چاپیر نه یخوونکي او نه د اور د لمبو مخه نیونکي. هغه اور به د ماڼیو په شان لوی لوی بڅرې غورځوي. د جهنم اور داسې اور دی چې کله هغه بل کړی شي نو هغه به د اوچتو قصرونو او ماڼیو په شان لوی لوی بڅرې غورځوي، لکه چې الله فرمایي انها ترمی بشرر کالقصر کأنه جمالات صفر. داسې بڅرې به غورځوي. الله رب العزت فرمایي داسې به ښکاریږي ګواکې چې هغه زیړ اوښان دي. نو الله وی ویل یومئذ للمکذبین. تباهی ده د کاذبینو لپاره. هذا یوم لا ینطقون ولا یؤذن لهم فیعتذرون. الله رب العزت فرمایي دا هغه ورځ ده چې په هغې کې به هغوی نه څه ووایي او نه به هغو ته څه موقع ورکړی شي چې د خپل عذر وړاندې کړي. دا موقع دوی ته نه ورکول کیږي. ویل یومئذ للمکذبین. الله وایي تباهی ده د هغې ورځې دروغ ګڼونکو لپاره. هذا یوم الفصل جمعناکم والاولین
فإن كان لكم کید فکیدون. الله رب العزت فرمایي چې دا د پریکړې ورځ ده، دا د فیصلې ورځ ده. موږ تاسې او له تاسې مخکې تیر شوي خلک راغونډ کړي یاستئ. اوس نو که تاسې څه دسیسه جوړولی شئ نو زما په مقابل کې هغه دسیسه جوړه کړئ او زما د عذاب نه ځان خلاص کړئ، خو هیڅکله به دسیسه نشي جوړولی. سرکوزي به د الله په حضور کې ولاړ وي، نو الله به وایي خذوه فغلوه، دا واخلئ او په زنځیرو یې وتړئ او په جهنم کې غذار کړئ. الله دې موږ ته نجات راکړي. همدارنګه الله رب العزت فرمایي ان جهنم كانت مرصادا للطاغین مآبا لابسین فیها احقابا. الله رب العزت فرمایي په حقیقت کې جهنم او دوزخ یو سارنځای دی. للطاغین مآبا، او دا د سرکشانو د اوسېدلو ځای دی. لابسین فیها احقابا، چې په هغه جهنم کې به دغه طاغین او سرکشان په مدو پراته وي. جزاء لا یذوقون فیها بردا ولا شرابا. الله رب العزت فرمایي په جهنم کې به هیڅ د کوم یخ او څکلو وړ شی چې هغوی د هغه خوند و څکي هغوی لپاره نه وي، الا حمیما وغساقا. څه چې مومي هغه به یوازې د زخمونو وینې او زوی وي. جزاء وفاقا، نو الله رب العزت فرمایي د هغو د عملونو پوره او بشپړه بدله. انهم کانو لا یرجون حسابا، هغوی د هیڅ حساب هیله نه لرله چې په آخرت کې به زموږ سره حساب کیږي. وکذبوا بآیاتنا کذابا، الله رب العزت فرمایي چې زموږ له آیتونو هغوی بیخي دروغ ګڼلي ول، زموږ آیتونه دروغ ګڼلي ول. وکل شیء احصیناه کتابا، الله رب العزت فرمایي په داسې حال کې چې موږ هر شی په شمار لیکه، نو الله ورته وایي فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا. اوس خوند وڅکئ، موږ به تاسې ته له عذابه پرته هیڅ بل شی در زیات نه کړو، بلکې که زیادت هم راځي هغه به ستاسې په عذاب کې راځي. الله دې موږ ته نجات راکړي. الله دې په موږ رحم وکړي او الله دې د جهنم د اور نه موږ وساتي. نور به واورو. د زړونو قساوتي خدای ورځ په ورځ زیاتېږي، مرض د ګناهونو یې په ټول بدن خورېږي. درمان ته اصلاح بله رضا ورکړه ربه، د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربه. رنځونه د امت لره دوا ورکړه ربه، د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربه، د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربه. قدرمن اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. همدارنګه الله رب العزت په سورت فجر کې 23 آیت نه تر 26 آیته پورې فرمایي وجیء یومئذ بجهنم یومئذ یتذکر الانسان وانى له الذکرا. الله رب العزت فرمایي دوزخ به په هغه ورځ مخامخ راوستلی شي، په هغه ورځ به انسان وپوهیږي، خو په هغې کې د هغه پوهېدو څه ګټه. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی فیومئذ لا یعذب عذابه احد ولا یوثق وثاقه احد. هغه انسان به ووایي چې کاشکې ما د خپل دغه ژوند لپاره مخکې څه توښه برابره کړې وی. بیا په هغه ورځ چې الله کوم عذاب ورکوي هسې عذاب ورکوونکی بل څوک نه وي. یعنی کم عذاب چې الله ورکوي د الله عذاب ورکولو په شان به بل عذاب ورکوونکی نه وي. او په هغه ورځ چې الله څنګه تړل کوي هغسې تړونکی به بل څوک هم نه وي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یؤتی بجهنم یومئذ لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملک یجرونها. رواه مسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ به جهنم په داسې حال کې راوستلی شي چې 70,000 واګې به وي
او هر واګی به او یا زره ملائکو نیولی وي او هغه به راکاږي او انسان ته به ورښودلی شي هغه انسان چې په دنیا کې تل لپاره د خپل ژوند په فساد کې تیر کړی په فحشا او په منکراتو کې تیر کړی د هغه په زړه کې د الله ویره نه وه نو دا جهنم به د هغه ځای وي هلته به ډیر افسوس کوي خو دا افسوس به هغه لپاره کومه ګټه نه رسوي همدارنګه الله رب العزت په صورت قاف کې په 10 آیت کې فرمایي یوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزید الله وایي هغه به ورځ به موږ له دوزخ څخه او د جهنم څخه پوښتنه وکړو آیا ته ډک شوې هغه به ووایي آیا نور څه شته زه نه یم ډک شوی هل من مزید همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تزال جهنم تقول هل من مزید حتى يضع فيها رب العزة تبارك وتعالى قدمه فتقول قط وعزتك ويزوى بعضها إلى بعض رواه مسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پرله پسې به په جهنم کې دوزخیان او کفار اچول کیږي او هغه جهنم به دا نارې وهي چې آیا نور شته تر دې چې رب العزت به په خپل قدم بلا کیف په هغه کې کیدي نو ټول جهنم به یو تر بله یو ځای شي او وبه وایي زما د ستا په عزت او کرم قسم وي چې ډک شوم او په جنت کې به اضافه ځایونه پاتې شي تر دې چې الله رب العزت به یو مخلوق پیدا کړي او هغوی ته به د جنت په اضافي ځایونو کې د اوسېدلو ځای ورکړي د حشر ورځ ډېره سخته ورځ د قدرمنو اوریدونکو او بیا جهنم الله دې تی مسلمان ساتي الله دې په موږ باندې رحم وکړي یا الله ټول مسلمانان چې ستا په وحدانیت باندې او د محمد رسول الله په حقانیت او رسالت باندې عقیده لري الله ته ورته هدایت وکړه د نیکو اعمالو توفیق زموږ خویندو او ورونو ته ورکړه تر څو چې الله د دې رسوا کوونکي او دردناک عذاب نه وساتي الله هم جنت ته بوځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه سړي ته چې د قیامت په ورځ به له دوزخیانو څخه تر ټولو لږ عذاب ورکول کیږي هغه څوک به وي چې د دواړو پښو په تلو کې به یې ورته 2 سکروټې د اور کیښودلی شي چې د هغې له کبله به د دې مغزونه خوټیږي دا هغه ادناترین او کم عذاب دی نو هغه چاته چې الله ډیر عذاب ورکوي د هغه حال به څه وي او دا عذاب چې ورکول کیږي د هغو اعمالو په سبب باندې چې انسان په دنیا کې کوي که چا په دنیا کې نیک عملونه وکړل ځان د الله اوامرو او احکامو ته منقاد که الله به هغه ته عذاب نه ورکوي هغه به د خپل د غرمې خوب په جنت کې کوي او هغه انسانانو چې په دنیا کې تل لپاره فساد منکرات او فجعیو ته مخه کړي وي غیر د فساد بل کار نه وي په هغه به د قیامت ورځ 50,000 کاله وي او د الله په سخت عذاب او حساب کې به گرفتاره وي همدارنګه حضرت سموره بن جندب رضی الله تعالی عنه فرمای ان النبي صلی الله علیه وسلم قال منهم من تأخذه النار إلى كعبيه ومنهم من تأخذه النار إلى ركبتيه ومنهم من تأخذه النار إلى حجزته ومنهم من تأخذه النار إلى ترقوته رواه مسلم سموره بن جندب رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل له دوزخیانو څخه به داسې کسان هم وي چې اور به د هغوی بجلکو او پړکیو ته رسیږي او داسې کسان به هم وي چې اور به زنګنونو ته رسیږي او داسې کسان به هم وي چې اور به ملا ته رسیږي او داسې کسان به هم وي چې اور به تر مریو پورې به په اور کې ډوب وي او جهنمیان چې هلته پراته دي نه به د هغو آواز نه د هغو عذر اوریدل کیږي ابي هریره رضی الله عنه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم زرس الكافر او ناب الكافر مثل احد وغلظ جلده مسیرة الثلاث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د کافر غاښ به د احد د غره په اندازه وي په جهنم کې سوځیږي او د هغه بدن به غټیږي
حتی د هغې یو غاښ به د احد د غره په اندازه باندې کیږي او پوستکی به د 3 شپو ورځو د تګ په اندازه وي. یعنی یو انسان چې په 3 شپو او ورځو کې څومره مزل کوي د کافر پوستکی به دومره ډبلیږي چې 3 شپې او 3 ورځې به په هغه مزل کیږي او تل لپاره به د الله په عذاب کې ګرفتاره وي چې کله د دې دا پوستکی ویلی شي نو الله به دوی ته نور پوستکی ور واغوندي تر څو چې د الله عذاب نور هم وڅکي. الله رب العزت دې موږ د جهنم نه وساتي. الله رب العزت دې موږ ته جنت نصیب کړي او الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. همدارنګه حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم یؤتی بانعم اهل الدنیا من اهل النار یوم القیامة فيصبغ في النار صبغة ثم يقال يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول لا والله يا ربي. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول الله والله يا رب ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. رواه مسلم. انس بن مالک رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل د قیامت په ورځ به له دوزخیانو څخه یو کس چې په دنیا کې له ډیرو نعمتونو څخه برخمن و هغه به راوستلی شي او هغه ته به یو ځل په دوزخ کې غوټه ورکړی شي. چې کله دوزخ کې غوټه ورکړي نو بیا به ورته وویل شي چې ای د آدم زویه آیا کله دې څه خیر لیدلی و؟ څه نعمتونو کې تا ژوند کړی و؟ آیا څه وخت هم پر تا کوم نعمت تیر شوی و؟ هغه به ووایي نه قسم په الله ای زما ربه له ده څخه به وروسته وایي چې قسم په الله ای زما ربه کله ما نعمت او خیر نه و لیدلی. له ده څخه به وروسته له جنتیانو څخه یو کس چې په دنیا کې په ډیر سخت فقر کې ژوند سر ته رسولی و ډیر په فقر کې او مسکنت کې ژوند فقر ته رسولی و خو تل لپاره د الله رضا په خپل ژوند کې غوښتله هغه به راوستلی شي او یو ځل به جنت ته هغه ننویستلی شي. بیا به ورڅخه پوښتنه وشي چې ای د آدم زویه آیا کله د فقر او بېوزلي لیدلې وه؟ آیا کله هم پر تا سختي تیره شوې وه؟ هغه به ووایي نه قسم په الله چې هیڅ کله هم پر ما سختی نه وه تیره شوې او ما هیڅ کله سختی نه وه لیدلې. نو د دنیا ټول نعمتونه ټول عیشونه چې انسان دلته ژوند وکړي چې کله الله یو وارې جهنم وروخي نو هغه عیشونه او هغه نعمتونه به ټول تهیر شي او دا به وایي چې الله ما هیڅ کله په عیش او عشرت او نعمت کې ژوند نه دی تیر کړی خو د دنیا چې څومره مشکلات وي فقر وي مسکنت وي خو په هغه کې نیک اعمال وي چې کله هغه انسان ته د جنت نعمت ورښودلی شي نو د دنیا تکلیفونه مشکلاتونه او کړاوونه به ټول تهیر شي او د الله نه به هغه جنت لپاره غواړي. الله دې ما ته تاسو ته او ټولو مسلمانانو ته زموږ خویندو او ورونو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي هغو لارې ته دې الله موږ هدایت وکړي چې په هغه باندې الله راضي کیږي او موږ د جهنم د اور نه ساتي او جنت ته داخلوي په دې هیله. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسې درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې تاسو ټول په پاک رب سپارم. ښاد بریالي او کامیابه اوسئ.